السلام علیکم ملګرو کله چې په 1919 کې یعنی په 1919 کې افغانستان خارجه پالیسی مکمل آزاد شوله ځکه چې په 1919 پورې د افغانستان خارجه پالیسی دا د برټش په لاس کې و او هغوی به کنټرول کوله مطلب دا چې افغانستان په پوره تور باندې آزاد نو او افغانستان چې کم انټرنل معاملات و خو به په خپل کنټرول کول خو ایکسټرنل افیرز چې کم فورن پالیسی و د برټش په لاس کې و تاسو ته پته چې په هغه دوران کې برټش چې کم دی په ټول هندستان برصغیر باندې قبضه و نو د هغه اثر رسوخ څه په افغانستان باندې هم نو اوس رشیا انویژن ان افغانستان 1979 دلته افغانستان نه لیکره خو بس تاسو په پوهیږئ نو 1979 کې د 1919 نه کچرته موږ دا کیسه شروع کو په تاریخي حوالو سره یې په مختصرو الفاظو کې وایو نو تاسو به ډېر ښه پرې پوه شئ چې رشیا افغانستان ته تللې وه څنګه تللې وه څه هغه څه سبب جوړ کړی و د هغه څه سوچ و او بانې یې څه جوړې کړې وې نو دا به مکمل پرې پوه شئ خو که دا لیکچر مو پوره در سره واورېدلو ښه نو په 1919 کې داسې کار وشول چې په 1919 کې په افغانستان کې خارجه تیسری انګلو افغان وار وشول دریم چې کم انګلو افغان وار و د دې نه مخکې د انګریزانو سره د افغانستان خلکو دوه جنګونه کړي په هغې کې ناکامي میلاو شوې وه دا دریم جنګ و په دې جنګ کې چې کوم د افغانستان دومره کامیاب شو چې خپله خارجه پالیسي آزاده کړله او د برطانیه نه یې خارجه پالیسي په لاس کې واخیستله او په دې ټیم کې په افغانستان کې د غازي امان الله تاسو به یې پیژنئ ما په ډېرو لیکچرو کې د ده ذکر کړی دی او که تاسو زما یو لیکچر کتلی وي د غازي امان الله او د ډیوډ جونز یو کتاب ما تاسو ته په یو لیکچر کې ویلو نو 1919 نه تر 1929 پورې د دورې حکومت کې څنګه سازشونه د خلاف جوړ شوي وو او څنګه مس انټرپریټیشن اف اسلام شوی وو د ډیوډ جونز په ذریعه برټش کړی وو ځکه چې هغوی خپله بدله اخیستل غوښتل نو هغه ما تاسو ته الریډي په یو لیکچر کې ویلي نو چې د حکومت راغله نو د یو سیکولر ټایپ شانتي انسان و داسې نه چې مطلب اسلامیست نه و نه خو څه نه څه مایند د ده داسې سیکولر شانتي و او د په ملک ترقي لپاره جدید چې کم طریقه کار و هغه یې اختیارولو خصوصا د ښځو په تعلیم باندې د ډېر غټ فوکس وکړلو او ډېر زیات اصلاحات یې وکړل مطلب په ملک کې ډېر زیات چینجز راوستل نو بیا د ده خلاف مختلف قسمه پروپیګنډې جوړې شولې د غازي امان الله خلاف او دا پروپیګنډې دا خاص کر دا د برټش کار و هغوی د ده خلاف دا کاروایانې کړې ډیوډ جونز جاسوس د څلورو زرو جاسوسانو باندې مشتمل یو ګروپ یې راولېږلو د ده خلاف یې سازشونه جوړ کړل چې یاره دا چې کوم دی دا سیکولر دی دا ازادي ورکوي ښځو له بې حیایي خوروي او دا د اسلام خیال نه ساتي لهذا د ده خلاف چې کوم دی د غازي امان الله خلاف خلک راپاڅول په 1929 کې د ده حکومت ختم شولو په 1930 کې په افغانستان کې دا کیسه مې په شارټکټ کې ته وکړه ځکه چې تاسو ما الریډي پوه کړي یې په دې باندې په 1930 کې راغللو ظاهر شاه د ظاهر شاه حکومت د 1930 نه تر 1973 پورې بلکې د 1933 نه په 1973 پورې د بادشاهت نظام قایم او د تقریبا 40 کاله حکومت ظاهر شاه په افغانستان کې کړو د دومره وخت ولې بچ پاتې شولو د دې څه وجوهات او وجوهات دا و چې دلته 1945 کله راغی او دویم جنگ عظیم ختم شو نو په دې ټیم کې دویم جنگ عظیم نه مخکې دنیا په ډېرو ډایرکشنو کې تقسیم و ډېر طاقتونه و سلطنتونه و په دنیا کې هر یو ځان له انفلوئنس لرلو د هر یو بیل اثر رسوخ و خو چې کله دویم جنگ عظیم ختم شولو نو په دنیا کې دوه پاورونه مخې ته راغلل دوه پاورونه یو امریکا بل رشیا یو اس اس آر به په هغه وخت ورته ویل چې سوویت یونین مطلب دا چې کم 14 ملکونه په 1991 کې آزاد شول دم د هغې سره نو دوی ټول به سوویت یونین ویل یو اس اس آر ښه نو اوس چې دا دوه طاقتونه کله په 1945 کې مخې ته راغلل په دنیا کې نو دوی دواړو ترمنځ یو کولډ وار شروع شولو او په دې کولډ وار کې چې کوم دی دوی د یو بل سره داسې مقابلې شروع کړل چې پراکزي وارز یې هم د یو بل خلاف شروع کړل مطلب په مختلفو ملکونو کې به جنگ د دوی ترمنځ و خو ټوپک به د بل چا سره و د انفلوئنس به د دوی و نو په دې وخت کې ظاهر شاه داسې پالیسي اختیار کړه د دوی سره چې د امریکا سره یې هم تعلقات ښه وساتل او د رشیا سره هم ځکه چې په دغه وخت کې د دې دواړو پاورونو سره که چېرته ستا تعلقات نه وښه نو بیا د خیر نه و ځکه چې دوی به ضرور ستا خلاف څه نه څه سازشونه بیا کولی نو اوس رشیا د ده سره نږدې وه پخوا کې یوه ګاونډي و امریکا ترې لرې وه خو بیا هم هغوی غوښتل بل خبره پکې یو دا وه چې دې دواړو طاقتونو د همیشه دپاره د کولډ وار په دوران کې دا کوشش کړی دا کولډ وار د دوی ترمنځ ګوره د دې دپاره و چې په دې دواړو کې واحد سوپر پاور یو پاتې شي چې دنیا کې امریکا ویل چې زه سوپر پاور شم رشیا ویل چې زه سوپر پاور شم او د دې لپاره د دوی سره د افغانستان جغرافیه هم ډېره اهم وه چې په دې دواړو سوپر پاورونو همیشه په دې باندې نظر و اوس که خلک وایي نه دلته خو دا ریزن و دا بنیادي ریزن دا و چې دې دواړو اول نه په افغانستان باندې نظر و او غوښتل چې دا خاوره موږ قبضه کړو چې دا کم یو قبضه کولی اټس مین چې هغه سوپر پاور ته نږدې کېدلی واحد سوپر پاور به جوړېدلی نو اوس څه وشول ظاهر شاه دا پالیسي اختیار کړه چې دواړو سره
حکمت عملي نه کار واخیستو دواړه سره تعلقات ښه وساته لهذا د حکومت هم بچ پاتې شو اوس افغانستان هم بچ پاتې کړلو نو تر 1973 پورې د حکومت 40 کاله حکومت په افغانستان کې وکړو بیا په 1973 کې ظاهر شاه چې کم دی په 1973 کې دی بیمار شولو بهر ملک له د علاج لپاره بوتللو او د کزن کې دلو داود محمد داود دا به تاسو پیژنئ داود چې کم دی د راغلو او د بچاحت نظام ختم کړلو د بچاحت نظام ختم کو جمهوریت په افغانستان کې قائم کړلو په 1973 کې نو په 1973 کې افغانستان کې جمهوریت راغله نو د بیا داود چې کم دی د داسې پالیسي اختیار کړه رشیا سره تعلقات ښه کړل نو په اول کې لږ ورسره خو وروستو د هم ورسره سره تعلقات خراب شول ځکه چې رشیا خپل انفلوئنس زیاتول غوښتل مزید زیاتول غوښتل په افغانستان کې ځکه چې سوپر پاور ځان جوړېدل غوښتل و هغې لپاره ورته افغانستان اهم جغرافیکل امپورټنس یې لرلو ورته افغانستان نو د رشیا انفلوئنس چې کله زیات کړو نو داود ته پته ولګېد چې دا خو لږ را زیاتېږي هسې نه چې صبره نه مکمل ملک کنټرول کړي نو لهذا د رشیا سره تعلقات خراب کړل په 1973 کې او داسې کار وکړو چې رشیا د خلاف مختلف قسمه سازشونه وکړل نو په 1978 کې د کمیونست پارټي په افغانستان کې وا دې ته به ویل پیپل ډیموکریټک پیپل ډیموکریټک پارټي اف افغانستان دا یو کمیونست پارټي وا د افغانستان کې وا کمیونیزم رایج کول ولا مطلب در کمیونیزم نه انسپایر وا او د مطلب دا چې دوی په پاور کې راشي دوی په ملک کې کمیونیزم رایج کوي نو دا پارټي په 1978 کې سو شول په 1978 کې یو سیول وار شانتي وشول په افغانستان کې سور ریولوشن ورته وای او په افغانستان کې دوی دا پارټي د ملټری په ذریعہ په پاور کې راغله نو چې اوس کمیونیست پارټي او دا په پاور کې راغله دې څه مطلب شو رشیا هم کمیونیست دی د دې به رشیا سره ښه تعلق وي د دې به رشیا سره ښه تعلق وي خو مسله څه وشوله چې دوی څنګه په پاور کې راغلل نو دوی د کمیونیزم ولا چې کوم رول په افغانستان کې اپلای کړل اوس د کمیونیزم کوم رول تاسو ته پته په ډیټیل کې کزه زم نو ډیر به ودیږي په کمیونیزم الریډي ما یو لیکچر ورکړی دی دوی چې کمیونیزم رایج کو په افغانستان کې اوس تاسو ته پته ده چې اسلامیک چې کوم پرنسپل دی او اسلامي چې کوم خلک دي هغه خو د دې شي خلاف دي نو په هغه ټیم کې په افغانستان کې د دوی خلاف خلک را پاسېدل د دې کمیونیست پارټي چې دا خو تاسو کفر خوروي دا تاسو څه کوئ نو د دې خلاف بغاوت شروع شول په افغانستان کې په دې ټیم کې داسې کار وشول په دې پارټي کې هم دوه شاخه وو په هغه ډیټیل کې هم ډېر نظم ځکه چې بیا تاسو زمانه لیکچر ډېر اوږد کېږي یو ته به خلق ویل بل ته به پرچم ویل دا خلق لږ زیات ایکسټریمیست یا نور لږ نارمل وو د یو صدر چې کم دی یو مشر بابر کارمل و د بل حفیظ الله امین و نو حفیظ الله امین په دې ټیم کې په پاور کې وو نو رشیا دا ویل چې دا چې کم دی کدا پارټي زمانه خراب کړل نو بیا خو زما تعلق په افغانستان کې ختم شي او بل یو اهم مسله دا و چې په 1979 روان وو نو په 1979 کې څه کار وشو چې په 1979 کې په د ټوله خطه کې په ایران کې هم اسلامیک ریولوشن راغللو په پاکستان کې هم ضیاء الحق راغللو نو ضیاء الحق هم دا ویل چې زه به دلته مکمل اسلامي نظام قایموم رشیا سره دا یې راوشوه چې په افغانستان کې هم اوس دا دې خلاف بغاوت وشي او اسلامي نظام قایم شي د کمیونست پارټي ختم شي نو دا زما لپاره خطرناکه خبره ځکه چې دلته زما کټپتله حکومت یا د زما په وجود کې پکار دی په اصل کې دوی ته افغانستان پکار وو دوی ته ضروري وو سټریټیجیک امپورټنس هر څنګه امپورټنس ورته لرو او ډېر د مخکې نه په نظر وو خو دلته بس بهاني دا جوړې شوې نو لهذا څه وکړل چې رشیا په دسمبر 1979 کې په دسمبر کې په افغانستان کې مداخلت وکړلو په افغانستان په خپل کنټرول کې راواخستلو حفیظ الله امین یې لرې کړلو هغه قتل کړلو بابر کارمل یې چې کم دی مشر کړلو صدر یې کړلو او په افغانستان باندې کنټرول واخستلو خو د افغانستان خلاف الته خو یو پاور وکنه امریکا هغه چرته دا غوښتل چې په افغانستان کې د رشیا کامیاب شي کله چرته کامیاب شو نو دا به واحد سوپر پاور په دنیا کې نمودار شي هغه ویل چې زه سوپر پاور راشم نو امریکا څه وکړل چې هغه د دې خلاف اقدامات شروع کړل په افغانستان کې په پاکستان سعودي عرب ایران ډیر ملکونو ولا پیسې ولګولې او دوی ته چې د خلاف خلک را پاساوه نو سوشل په افغانستان کې هم د دوی خلاف چې کوم اسلامیک خلک او اسلامیک سوچ لرلو مجاهدین د دوی خلاف راپاسېدل ګوریلا وارفیر شروع کړلو ګوریلا وارفیر مطلب چې کوم پهاړي جنگ وي د مختلفو ګروپونو کې خلک ته چې کوم مجاهدین یا تقسیم شول او په دې په مختلفو ځایونو کې په دوی باندې وارونه شروع کړل نو دلته د پاکستان د طرف نه دلته ورته ټریننګ ورکړل شو کسان ورته ټرین کړل شول د امریکا په مدد سره الته ولېږل شول سعودي عرب هم امداد شروع کړلو او د رشیا خلاف مطلب یو مضبوط بغاوت الته شروع شول او د هغوی خلاف په مختلفو ځایونو کې اقدامات وشول نو الته د ګوریلا وارفیر دومره نقصان رشیا ته ورسولو چې 10 کاله پس په 1989 کې رشیا په دې مجبوره شوله چې دا چې کوم دی د افغانستان نه ووځي او دا همغه ټیم و چې دې وخت کې خیبر پښتونخوا د قربانۍ ګډوډۍ جوړ شو
ځکه چې دې ځای کې خلک ټرین شول، د دې ځای نه خلک ولېږل شول، د اسلام مین خلک دا نو د جهاد فکر دوی ته په ذهن کې ورکړی شو. دا هغه وخت دی، هغه وخت چې د نن خیبر پښتونخوا په ور کې پراته ده. نو دې بنیادي وجه دا ده چې ټیک دا ملکي مفادات خو حاصلوي، خو د قربانۍ ګډورې څوک جوړېږي؟ د قربانۍ ګډورې خیبر پښتونخوا جوړېږي. نو دا اوس چې سره روان دي دا اصل کې د دې د وجې. نو دا بهرحال هغه ډیټیل کې زه نه ځم، خو زه صرف تاسو په دې رشیا انویژن باندې پوهوم. هغه ما الریډي هر څه ویلي دي. نو څه وشول ته هغې پورې رشیا چې کوم دی دومره تنګه شو، دومره نقصان یې وشولو چې په وتلو مجبوره شوه، او لهذا په 1989 کې رشیا د افغانستان نه ووتله، او په 1991 کې دوی چې کوم دی مات شولو. 14 ملکونه ته بیل شول، سوویت یونین مات شولو، او د هغې نه بعد امریکا واحد سوپر پاور په دنیا کې نمودار شو. بیا په 2001 کې امریکې څنګه د 9/11 بهانه جوړه کړه او په افغانستان یې قبضه وکړله، نو هغه ما الریډي ډسکس کړی دی، هغې نه تاسو خبر یې. نو دا څه ډیټیل و د رشیا انویژن په 1979 کې، او دا زمونږ دا ډېره اهم واقعه ده، او دا انویژن ډېر اهم دی زمونږ د خیبر پښتونخوا موجوده حالاتو چې کوم څه سبب دی، نو بنیادي ریزن دا دی. نو امید کوم چې لیکچر نه به تاسو ته څه نوي میلاو شوي وي. انشاءالله بل لیکچر کې به میلاویږو. اوس دپاره اجازت غواړم. الله حافظ.